बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। बाबु मा जाअ फी तकमीलिल इना'i व इत्फाइस सिराज वन नारि 'इंदल मनामि। व बिहि क़ाल हद्दथना क़ुतैबह अन मालिक अन अबी ज़ुबैर अन जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम अग़लक़ल बाब वक़्तु इस्तिक़ाअ वक़्तुल इनाअ अव ख़म्मिरुल इनाअ वक़्तुल मिस्बाह फ़इन्न शैतान ला यफ़्तहु क़ुलूबन व ला यफ़्तहु लुकाअन ولا يكشف آية فإن الكون سقط تظلم على الناس بينهم. وبالباب عن ابن عمر وأبي هريرة وابن عباس رضي الله تعالى عنهم. هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن جابر رضي الله تعالى عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في تخمير الإناء وإطفاء السراج والنار عند المنام. باب نے بیان دا گیا حدیث کے چراغ دی فی تخمیر الإناء پٹولو داغی لوخی کی وإطفاء السراج بیان نملکول داغی دیویو لاٹن والنار و دور کے عند المنام پر وقت خوب کی. دیوان سوال والی دیگی چی بیان شروع کتاب الاطعمہ او دلتا بیان را گئی تخمیر الاناء دے دا ایسا مناسبت نشتا، کتاب الاطعمہ سر مناسبت نشتا. نو جواب بتناو گئی مراد د پټول د لوخنا مطلق لوخه نه ده، هغه لوخه چې باندې کې طعام پروتي، هغه لوخه هغه کې ترکاری پرتای، هغه لوخه چې هغه کې وب پرتی، دا چې کله لوخه پروتي نو د پاسه کې صحیح خودل پکار نه. فرمائی نباب تخمیر الاناء باب دے بیان د پټولو داغی لوخی کی چاہی کی ترکاری پرتائی او فرمائی گپ کی پرتی دا پټول پکار دے کم از کم 10 لرگے پہ سڑی کی. فرمائی دام یو قسم لاغر چی دا دوڑے وغای امنا پٹاول ندی خود شیطان نپٹ شی دا جنات تو نپٹ شی. و اطفاء السراجی پا بیان دمڑا کور داغی دیوی دیوالا تین بلیگی بلب بلیگی ندار سنی ملکی والنار و دور کی عند المرام کی لیشی اور ویسے قرص راضی دی کہ مگی گردی دی کہ سگردی دا اور دیو سے نبل تویسی کپڑے بپرتی لان دے قالین و کارپیٹو سبب روتی اغب اور واخلی سامان تب ہم نقصان ورسی گی و انسانان تب ہم نقصان ورسی گی. دا بلب اگر چدی کے دا احتمال کم پس دے خودی کے رشتہ او گود وقت چی دا بلب بلشی نکل ٹک گئی دا پڑکو کی ناگی آگا ذرات لان دے رو گلی گی اور واخلی. فرمائی نکور مسیزی نکور سامان و مسیزی او انسانانو تاو خطرش دکمو خبرو بیان چی رسول اللہ علیہ وسلم کرنے دے کڑے دوی حکمتو نری کور کی اور بلیگی لرگی بلیگی سڑے ادکی کی دا اور مڑ کی. فرمائی عند المنام کو وقت خوب کی او بیاور بسی. فرمائی وبی قال حدثنا قتیبۃ عن ابي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم
اغلق الباب بند کی دروازہ ماخام کم دروازے بندول پکاری فرمائی چکلا تیارا متوجی شی دروازے بند کی پیریان وغیرہ بدو تا متوجی شو چکل بیا سڑے پریوزی او دکی گرتا کی دن بند کی شیطان هم بنش او دا غرنگی غل هم بنش خدای بان سوال والی دیگی شیطان و پیریان یجری من انسان مجرد دم دا خدا سے انسان کی فرمائی جاری کی گئی لکوین انسان کی دیرہ دی دیر دروازی تا ضرورت دشتا دروازہ کا بند کلاوی فرمائی دی لار کلاو دا نو جواب بکن داو کئی چکلا دروازہ سڑی بند کی دا بند دروازہ پیریان نشکولا ہولے دا بند دروازہ شیطانان نشکولا ہولے دا شرعن دا غیر پر مانے رے انشاءاللہ تاثر براشی پیغمبر السلام فرمائی چکل منتو دے گی نو سکون برابر سکونو کی کلاو زی پاتے نش زکر شیطان رضو امام تزان رسائی چی امام غلط کر داغ منخطا شو رطول منزو نخطا شو دا سب فرمائی دا سب جی برابر شی دا شیطان دا پر یو مانے رے دو امام تزان نش رسول لار بندنا او کدی کی زینو کولاوینو فرمائے شیطان راضی او زان امام ترسی د شیطان مثال د غل نے دروازہ کولاوینو غل راضی دروازہ بند نہ فرمائے نو غل د پارا لار نشت دغه رنگی شیطان د پارا هم لار نشتا او بیا اور بسی فرمائی واو کسقا تاسو پٹ کے فرمائی آغا لوخی لرا مشک لرا آغا اتڑی او کسقا مشک اتڑی اخوابا مشکونو کے اوبوی داغی پخلبان بطار مزے تڑلو دا رسول اللہ علیہ وسلم کور کی ومدغشان اوبوی عبداللہ ابن عباس سے فرمائی او زلزرالم د ترور کرا پیغمبر علیہ السلام پریوت رشپیرا پاسے دا او تاری کولر کو بیرا واغ سیو دا سیو زن پاسے دا فرمائی امام او دا سکا ندگا مشکبان دا تار بتڑی او وقت پیولینا تاس پٹ کے لوخی لرا فرمائی او حمر الانایا پٹ کے لوخی لرا تخمیر بماندر پٹول باندر کم کور کی چلوخی کولاوی ترکاری کولاو پرتی اوپک کولاو پرتی دی کور بانی بدا سے بیماری نازی چدا کے اسباب بمعلوم نہیں کلنا کلا یو سڑی بیمار شتب پیرال فرمائی یادہ کریں گے بلسد زکام دے داغی سبب معلوم نہیں کل بدا سے بیماریاں نرازی داغی سبب معلوم نہیں نلوخ پٹول پکاری دغ بیمارون سڑے بچ آو زمان بزرگان فرمائی قرآن دا صورت بقرے دلس آیتن تلاوت سام ما خام کوئی مصیبتون نبا بچی سلور آیتن اولنی یوقنون پورے درے آیتنا آیت الکرسی اور پسے دو آیتنا خالدون پورے اور اللہ ما فی السماوات آخر رکو درے آیتنا داری دا مجموعہ لس آیتنا جوڑی سار ما خام دا دے تلاوت کری کہ یو ظلمی ددغ مصیبتنا پتنا بچی وادفی المصباح تاسم لکے ڈیویلا فرمائی دیوا لاتین برب
دا ترس ملکی فإن الشیطان لا يفتح غلقا شیطان نشی کولول غلقا مغلقا بند دروازہ. دا جواب دے سوال والی دیگی چی شیطان فارض تورزی شیطان دا پر خود سمانے رشتہ دا دیوان ملمانے لئے دروازے بند اول دس زوران تینو دے فرمائی دا شرع حکم دے دروازہ بند کے دروازہ چی کلو شیطان رازی چی بند شوا دا بند دروازہ شیطان شی کلو لے ولا یحلو او دا کرنگی وکاون ولا نشی کلو لے آگا تار لرا مشک بانی تار تر دے دا نشی کلو لے لوٹا دارنگی منگی وغیرہ باندے جام پروت دے دا نشی کلو لے او دا کرنگی ولا اکشپانیتا نشی کلو لے نشی حکارکو لے آگا لوخی لرا فإن الفویسقتا تجرم علی الناس بیتهم ذکر آپ فویسقا چکم دا منگکان دی او دا غرنگی دا شزونا دا فویسقا دی دا سوزئی پا خلق مرداری کورونا کریشی دا دیو واری لاتین واری نو دا اورت لاندی ستاو لگی کریشی اسکروٹا دا دیوزی نے بلتا بلتا کلکی او دا کرنگی یو کورد سڑی اسودی نو فإن الفویسقتا تجرم علی الناس بیتهم وفي الباب عن ابن عمر وابی حریرت وابن عباس بدے باب کے ابن عمر سے انہم حدیث راغلے دا ابو حریرہ انہم حدیث راغلے دا عبداللہ ابن عباس سے انہم حدیث راغلے او بیا امام ترمذی رحم اللہ حکم لگی هذا حدیث حسن صحیح